السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ساتم چٹول بخیر تاسو ته پتی چې ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ دی. په دې ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ کې د پاکستان او د انڈیا میچ هم دی په 23 تاریخ باندې. هغې په باره کې به لږ خبرې سو سره کوو, خو چې د دې نه لومړی تاسو داسې کار وکړئ چې زمونږ د چینل هم سبسکرایب کړئ, ویډیو هم لایک کړئ او ویډیو کولو ګورئ. په دې کې هم سره سره ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ په باره کې خبرې کوو. دا سر په سیټ باندې بتاو چې دغه ښکاري په دې کې پاکستان میچ چې دی دا 16 میچ دی او په دغه 23 تاریخ باندې دی یوه ورځ بوي, او د پاکستان په ټیم باندې به په یوه ورځ په یوه بجه باندې او ګراوند چې دی دا میلبرن دی. نو دا میچ وو دا به د پاکستان او د انډیا په دې کال کې پاکستان او د انډیا درې میچونه شو, او په دې کې چې دی یو پاکستان ګټلې یو انډیا ګټلې. اوس دا درېیم میچ چې دا به څوک ګټي, نو د دې لپاره تاسو په کمنټ کې هم دا خپل دا کولی شئ چې دا میچ به څوک ګټي. او دا به ډېر زبردست په دې پیچ چې دی, نو په دې پیچ باندې تیز بالران چلیږي. د پاکستان سره درې تیز بالران دي, یو شاهین شاه پریدي, یو خارس روپ او بل نسیم شاه چې دا پاس بالران دي. دا پیچ چې د سپینرو لپاره هم دي, دا د پاس بالر لپاره دي. په دې باندې به پاس بالر چې دی دا ښه چلیږي. سپینر پیچ ځکه چل نه چلیږي چې یو خدا پیچ تیز دی, بل چې سپینر ته راولي هغه گیم سپنگ کیږي نه. اوس د دوبۍ پیچونو باندې باندې سپینر ښه کامیاب وو, خو په دې باندې سپینر به نه چلیږي. نو د دې وجې نه پاکستان له پکار ده چې نور هم یو بالران سره بل هم په چیس کې واخلي تیز بالر چې دا وري د دوه خوځي. په دې کې به هر یو بالر باندې چار چار اوري په ٹوینټي کې, نو چار او چار چار نو پاکستان سره بار بار اوري چې دا ښه تیز دي. خو په دې کې چې کوم دا چار اوري په دې کې به چار شاداب کوي اچار به نواز کوي. نو دوله پکار دي یو خو له دوه میډل آرډر هم صحیح دي, ډېر زر زر آؤټ کیږي. نو که بابر رضوان چېرته ښه پرفارمنس وکړو او دا 10 اوورونه تر 15 اوور پورې ودرېد, نو باقي که بابر او رضوان ښه ګیم وکړو جو بس بیا خو ښه ده, او که دوه دواړه ونه کړو نو بیا دې الله خیر کوي. انشاءالله دعاګانې به کوو چې میچ پاکستان وګټي. وس